تا ستروکا خپلواک خدای د لوی نامې نه شروع کوم او هم هغه ذات مننه کوم چې نن د زند دلانی لاهور په خار کې زما د پېښور زما د وزیرستان زما د ملکن زما د کویټ او زما د پښتون وطن جړېدلې او دردېدلې سندره مونږه په یو ډېر ښه انداز باندې دنیا ته رسو او هم د دغه لاهور د دې دریز نه په ټولې نړۍ باندې مونږ دغه غږ کوو چې مونږ پښتانه د دې ځمکې په سر باندې د امن مینې او ښکلا مبلغینو مونږ غواړو چې د دې نړۍ په څڼه سترګه کې د دې په جوړښت کې او د دې په ښکلا کې د مونږ خپل د برخې کردار لوبو په دغه نننی بانډار کې چې څومره خلک د کم کم ځای نه راغلي دي او نن په لاهور کې زمونږ د غزل ماښام ته یې ښکلا بخلې ده د ټولو راغلو ښاغلو د زړه د تله په پښتنه مینه باندې ډېره زیاته مننه کوم او دغه پیغام پوره نړۍ ته د شعر په ژبه کې ورکوم چې سرا د قامه چې سبا له د دار سر ته خیجم د انقلاب جنډه راخلم خیبر ته خیجم او د چالې ځای به مې روک نه کې خو ازار به واخلې ته چینارونه سوځوا زه به نختر ته خیجم او داسې وزر لرم چې ستا نه هم په بره تلی شم که ته سپوږمۍ ته خیجې زه درپسې نور ته خیجم زه په دغه نننی غزل غزل ماخام کې جہاں سے بھی ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں چاہے وہ ہمارے پشتو سپیکنگ نہیں بھی ہے ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں یہ ہمارے معززین ہیں ہمارے مدبرین ہیں اور ہم جو دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم کلچرل ڈائیورسٹی پہ بلیو کرتے ہیں تو آج یہ گلدستہ ہمارے سامنے یہ ایک زندہ مثال ہے اور ہم لاہور سے دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم پیار محبت اور خوشی بکیرنے کے لیے آئے ہیں میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم ہے میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا ایک دفعہ پھر سب آئے ہوئے مہمانوں کو خوش آمدید ستڑی مشئی ویلکم بخیر راغلی د غزل ماخام کے منسرا زمنگا د پختنے منطقے اغا هنرمندان چې داغو رباب داغو شپیلے داغو هارمونیم په پورا دنیا کې د خپل ځانګړتیا د وجه اگر راج کې اگر انگازې اگر وګمې منگا دنیا ته رسولی دي او بیا په تیره تیره د لاهور په دغه ارض سینه باندې چې دې ته منگا د پادارو خار ویو زما دغه پښتانه را غونډې دا خپل د شعر ریاض کول او بیا دنیا ته دا ویل چې د پښتنو او د کریټیو انډستری د یو بل سره ډېر لوی تعلق دی پښتون او غزل د یو بل لپاره لازم او ملزوم دی دا نوک او ګورې دی مونږه خپل د خاورې نه ټوکېدلې ټوله شاعري د غزل په ژبه کې دنیا ته رسول غواړو زه چې دغه سپوږمۍ ته وګورم او په لاهور کې را غونډې شو دغه ټولو پښتنو ته نو د عزیز لالا دغه شعرونه زما جبې له راشي چې د سپوږمۍ شپې ته ګوره او ستا بهانې ته ګوره سترګې را وجنګوه بیا تماشې ته ګوره وریازو غېږې ورکړي او ملم جبې ته ګوره ځوانه چې هر چرته یې د قام شملې ته ګوره نن به مونږ د پښتون قام شمله دنیا ته رسو زه غواړم مخکې له دې نه چې زه ستاسو او د سندرې په منځ کې یو خنډ جوړ شم نیغ په نیغه به زه د موسیقۍ په لور باندې څنګه چې مې درته وویل ہمارے ہاں جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں ہم احترام کرتے ہیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں سب لوگوں کو خوش آمدید اور بخیر راغلے زمنگا آرکیسٹرا دیر محترم وقار اتل صاحب زمنگا شوکت پنیال صاحب زمنگا ہارون پختون صاحب زمنگا شاکر صاحب اور سمر چی زمنگا آرکیسٹرا دا تاغید پارا دلاسون یو درن پڑکاو کئی اور غوز پر سٹیج باندھ رہا واڑما دا هغه خلک دي چې زمونږ دا ټول هنرمندان د دیو د زمزمو د خواږه تر پوره دنیا رسي د زړه د خلاصا زمونږ د ټول ارکسترا د پاره یو درنه د لاسونو پړکاو پیجي ډېر زیاته پړکا په کار ده چې دا پوره لاهور یو دی ډېر زیاته مننه کومه
उस पा समंग द गजल पा माखाम के मंगा अगर शख्सियत रा वाड़ो सोच द नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर ना द म्यूजिकोलॉजी इस नकड़ के पखपल बांधे द दे तर संगा द यो इलम द फिकर और द विजन सर समंगा इंडिजिनस कल्चर समंगा मौसीकी दुनिया तरसे और द मौसीकी परमख्तग और परमख्तग की चिकला का खबर कहीं ना आगा डिफेंसिव की गई ना बल्कि मौसीकी ऑन के और वंस लेट गनी बाबा सेड दैट पश्तून लव म्यूजिक बट हेट म्यूजिशियन टुडे द पख्तून ऑफ 21st सेंचुरी विल प्रूव दैट वी लव म्यूजिक एज वेल म्यूजिशियन और हम दगा सबूत पमंगा पदेश कल के वर्को कि जमंगा हुनरमंद जरा वाड़मा नागद भारता सुडेर जत द्रनावे वर कई एहतराम वर कई अंगा गुल गुल हुनरमन द जुनूबी पुख्तन ख्वाद सिमे ये उडेर चाबक आउ ब्रंदे गाग स्तासो पे एहतराम के बरन वर कोमा एजाज उफक दरा सुडेर पका पका तुझू शुरू को कातिल बनाए खुश तुम रगवाई उठो तुरंत तकस्वी नयो
I'm